بسم الله الرحمن الرحيم ګران محترم کتونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خدای دې وکړي چې روغ او جوړ بهست دوستانو خدای دې وکړي چې تیر درسونه مو پریکټیس کړی وي او څه نه څه مو استفاده ځینې کړی وي نن راځو هغه کشیده توري چې په صوات قاف نون کاف او یا کې کاریږي هغه کشیده توري موږ تاسې نن یې وایو صحیح نو راځو اول هم د صوات حرف دی کشیده حرف دی دی شکل سره دوستا دا د صوت حرف دی کشیده دا رقم دا قسمتی څو نقطې دي درې نقطې او دغه رقم دا قسمت یې هم درې نقطې راځو د قاف حرف لیکو چې اول قسمت یې هم په داسې شکل سره وروسته له هغه څه کشیده په داسې شکل سره ده هم دوې نقطې او دغه رقم دا قسمت یې دوې نقطې او دغه رقم دا قسمت یې هم دوې نقطې او د دې ټول اوږدوالی لس نقطې دي دا قسمت او دا قسمت راځو د نون قسمت دی اول یې هم د نون برخه وروسته له هغه هم کشیده په داسې شکل سره چې دا قسمت یې هم دوې نقطې او دغه رقم دا قسمت یې یوه نیمه نقطه او دغه رقم دا قسمت یې دوې نقطې او دغه رقم دا قسمت هم دوې نقطې دوستانو خدای دې وکړي چې د دې ځای پرې مثال په خلاص شوی وي راځو د یا حرف ته راځو د یا په حرف کې اول قسمت هم په داسې شکل دوهم قسمت هم په داسې شکل وروسته کشیده
په داسې شکل سره. چې دا برخه دوه نقطې او دغه رقم یې هم دا حصه دوه نقطې او دغه رقم یې هم دا حصه دوه نقطې. راځو د کاف کشیده ته چې اول حرکت یې هم په داسې شکل سره دوهم حرکت یې هم په داسې شکل سره او دریم حرکت یې هم په داسې شکل سره چې دا ته کشیده کاف وایي او دا قسمت یې باید څه ګېډه ولري. او دغه رقم دا قسمت یې هم دوه نقطې دغه رقم دا قسمت یې هم درې نقطې او تر دې لاندې دا قسمت یې هم دوه نقطې او دا قسمت یې درې نقطې او دا قسمت یې باید یوه نقطه فرق ولري. دوستانو خدای دې وکړي چې په دا کشیده تور مو سر خلاص شوی وي. دا هغه کشیده توري وه چې زموږ څخه په تېر درس کې پاتې شوي وه. د دې لپاره ما لایده ویډیو جوړه کړه. وروسته بیا په نوي درسونو کې که چیرې کشیده حرف راتلی د هغه لپاره به موږ تشریح ورکوو. تر دې ځای پورې مو خدای دې وکړي چې سر په خلاص شوی وي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.